حامد کرزی د دغه دردونکې پیښې د ټپیانو سره چې په هغه کې ماشومان او ښځې هم شامل دي خواخوږي څرګنده کړه او له هغوی سره یې خپله همدردي وښوده. د هېواد جمهور رئیس د ټپیانو له احوال پوښتنې وروسته رسنیو ته وویل: نن زه د پرون د عاشورا د ورځې د ازادارانو چې په ماتم اخته شو په خپله او یو تروریست د انسانانو دشمن راغی او زموږ د یو اسلام د یو سترې مذهبي ورځې په مراسمو کې ډېر بېګناه انسانان ډېر بېګناه بچیان ښځې او نارینه شهیدان کړه او زخمیان کړه د زخمیانو ولیدو ته راغله. په دې شفاخانه کې ډېر ماشومان د پرون د حادثې زخمیان د یو نیم کاله لږ زخمي وو د څلورو کالو درو کالو لورګیانې زخمیانې وې منډې زخمیانې وې لورونه یې زخمیان د دې حادثې مسؤلیت د انسانانو د دشمنۍ سره د اسلام د دشمنۍ سره لشکرې جنګوي چې په پاکستان کې فعال دي په غاړه اخیستې دا مسله به موږ څېړو او په دقت به څېړو او د پاکستان د حکومت سره به په دې باب خبر کړو. واضح دا ده چې دا عمل د مسلمانانو په خلاف و د بشریت په خلاف و او د افغانانو په خلاف و چې راځي د عاشورا په ورځ ماشومان شهیدانوي ماشومان وژني دا د بشریت دښمني ده او چې د عاشورا په ورځ مسلمانان وژني دا د اسلام سره دښمني ده او بیا د افغانستان مسلمانان وژني په کابل کې او په مزار کې دا د افغانانو سره دښمني ده او د دې دښمنۍ اعلان لشکرې جنګوي د افغانانو او د اسلام سره کړی دی. خدای تعالی دې زخمیانو ته ژر شفا وبرخه کړي ان شاء الله. دغه راز جمهور رئیس د پرونی تروریستي برید په اړه د پاکستان د حکومت د همکاریو په باب د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل: بار اول است که در مراسم مذهبی افغانستان هم چین چیزی میشه. افغانستان از این ناحیه مطلقا امن بوده، در به قدر سال در تاریخ مو چیز نشده، خصوصا در 10 سالی که تروریسم بوده افغانستان از این ناحیه مطلق مطمئن بوده و در امن بوده. لشکر جنگوی اعلان کرده و با خوده گرفته و لشکر جنگوی مقیم پاکستان است. لحاظه دولت افغانستان با تمام قوتش با تمام پشتیبانی جهانی مسئله را پیگیری میکنه و از ریختن خون تفلکای ما که میشه افغان بستر هستن افغانستان به هیچ عنوان گذاشته نمیتونه و پرسانش میکنه و به تمام قوت میکنه.